السلام علیکم پښتو کوکینګ وت هم مات کې تاسو ته هر کلی ویم نن د تا د پالک ساګ او د الو طریقې خیمه چې دا به مونږه په صحیح طریقې سره په کور کې څنګه تیارو ډیر مرګري وي چې مونږه اکثر ساګ چې کم دی د مو سره کچه راځي یعنی مونږه په خولې صحیح نشو کومه داسې طریقه ده چې مونږه وکړو او مونږ سره دغه شان مزیدار او ښکلی ذائقدار ساگ راشی نه بالکل ویڈیو را سره وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم دقه شان یو کړی به واخلئ په اور به کېږدئ دلته مې یو نیم کیلو د پالک ساګ اخیستی دی وینځلی مې دی او په دې نمونه مې کټ کړی دی دغه شان دا به واچوئ د دې نه پس به مونږه په دې کې واچو نیم ګیلاس اوبه او اوس به پرې سر کېږدو په درمیانه اور باندې به دې نه بره کړم زه اته منټه چې دا جوش وي مونږ سره بیا اته منټه پس تاسو سره ملاوېږم نو اته منټه شوي دي تاسو وګورئ د ساګ چې کوم دی نو هغه اوبو چې کړي دي دا مونږ سره ښه ښکلی یخېدلی دی اوس به دا ساګ هم په دې طریقه باندې په یو پلیټ کې دغه شان رابار کړئ اوس په زه دا ساګ چې کوم دی نو په جوسر باندې ګرینډ کم یعنی دا زه په جوسر باندې وهم بیا تاسو ته ښیم تاسو وګورئ په جوسر مې دغه شان وواله او هم په دې شکل کې به ساګ تاسو سره راشي بیا به واخلئ دغه شان یو کړی په اور به کېږدئ ښه ښکلی دلته به واچوئ دې ته نیم کپ غوړي او دوه پیاز په دې نمونه به کټ کې نری نری به کټ کې او وابچوئ دې غوړو ته دې بور کې پورا یو پنځه منټه چې دا مونږ سره ښه ښکلی پاخه شي چې ډېر سره نه شي بس چې لږ شانتې رنګ دې بدل شي اور کوم دې لږ شانتې ټایم تاسو وګورئ مونږ سره د دې دا رنګ بدل شوی دی دلته به واچوئ یوه کاشوغه د اوږې او د ادرکو پیسټ او دې به پوره دوه منټه ورکې چې دا هم سره شي او په دې پیازو کې خپله ذائقه را پرېږدي دلته به واچوئ دوه ټماټر مې اخیستي دي دغه شان مې کټ کې او دې له به هم تقریبا د دوو نه یا د درو منټو پورې ورکې سر به پکې دی درې منټه پس زه دا ګورم انشاءالله دلته درې منټه شوي دي تاسو ګورئ مونږ سره ټماټر چې کوم دی نو دا ښه ښکلی پاخه شوي دي او مزیدار سره شوي دي اوس به واچوم د دې کې مصالې د ټول نه مخکې به واچومه نیمه کاشوغه سور نری مرچکې نیمه کاشوغه مالګه به واچومه تاسو د خپلې ذائقې مطابق لږه یا ډېره استعمال کې او د نیمې نه کمه کاشوغه کورکمن دلته مې نیمه کاشوغه وچه دانیا اخیستې ده دا به واچوئ او دغه شان دا مصالې به ښه ښکلي په دې ټماټرو کې اولړی پوره د دوه درېو منټو لپاره چې دا ښه ښکلی سري شي دلته به واچوئ نیم ګیلاس اوبه چې ستاسو نه دا مصالې ونه سوځي او په دې کې به مونږه دا تقریبا درې الوګان مې کټ کړي دي دغه شان به دا دې مصاله کې اولړی او هم په دې اوبو کې به دې له زه ورکړم پنځه منټه چې دا مونږ سره ښه ښکلی پاسته شي پنځه منټه پس تاسو سره ملاوېږم نو جناب پنځه منټه شوي دي مونږ سره د الوګان هم ښه ښکلی انشاءالله چې په دې کې پاخه دي زه تاسو ته د الو خیمه نو تاسو وګورئ بالکل الو مونږ سره دا ځای کې ښه ښکلی پوخ شوی دی اوس په دلته درې یا دوه مرچکې به واخلئ هم په دې طریقه به کټ کې او اوبه لړئ اوس په کم ساګ چې ما په جوسر باندې وخلی وو دقه شان دا به ښه ښکلی دې مصالې ته ور واچوئ او هم په دې طریقه باندې به دا ولړئ مکس پرې کړئ چې دا الوګان نورم پاخه شي او دا بقایا ساګ هم مونږ سره پوخ شي دې له به ورکې پوره اته منټه په درمیانه غور باندې اته منټه پس تاسو سره ملاوېږم نو تاسو وګورئ اته منټه شوي دي الحمدلله د ساګ د سر له چې کوم تاسو وګورئ غوړي راغلي دي مطلب دا چې مونږ سره ساګ ښه ښکلی مزیدار پوخ شوی دی او تیار دی لږ شانته بیا نور هم ولړئ
او دد بوتا بالکل اور بن کے سرب بکی دے موسر الحمدللہ ساک تیار دے تاستا خیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تاسو گورے سننا مزدار او تاستا بدا دی رنگ نا پتہ لگی چی موسرا دا پالک ساگ او الو سنگ تیار دی لگ تاستا زدہ دنزدین ہم حیم چی موسرا پالک ساگ او الو سنگ راغل دے کبیڈم خوش شوید اشیر کے اس را کی اجازت دا اللہ پامان